الرحمن الرحیم. په تیره ویډیو کې مو د HTML د متن په داخلي او خارجي فاصلې باندې خبرې وکړې. دا چې ویب سایټ د ویب پیجو مجموعه ده، نو تر اوسه پورې موږ چې کوم کار کوو نو هغه صرف یوه ویب پاڼه وه، په هغې کې مو کار کوو. خو اوس دا ضرورت پیښیږي چې موږ د یو نه زیات ویب پاڼو کې کار وکړو. یعنی کله چې یو بشپړ ویب سایټ جوړوو نو موږ باید ډېر ویب پاڼې ولرو. نو د دې ویب پاڼو د درلودلو لپاره موږ یو بل اړین شي ته ضرورت لرو چې هغه اړیکه ده. څنګه کولی شو د یو نه زیاتو ویب پاڼو ترمنځ اړیکه جوړه کړو، یعنی لینک جوړ کړو. همداسې کولی شو په خپل ویب سایټ کې دننه د یو پیج نه بل پیج ته موږ لاړ شو، او د دې سره په څنګ کې موږ کولی شو چې د خپل ویب سایټ نه بل کوم ویب سایټ ته اړیکه جوړه کړو. د مثال په ډول که چېرته زه خپل ویب سایټ ولرم نو غواړم خپل سوشل کوم اکاونټس چې زه لرم لکه فیسبوک کې دی، ټویټر کې دی، همداسې یوټیوب کې دي، همداسې نورو کې دي، هغې ته څنګه زه لینک ورکولی شم. نو نن په همدې باندې خبرې کوو. ښه، د دې لپاره لومړی غواړو چې یو دوه پیجز جوړې کړو، ځکه مخکې موږ صرف یوه پیج جوړوله. دا چې زه اوس لینک ورکوم، زه لیکم چې first.html غواړم دا په ډیسکټاپ باندې سیف کړم. ډیسکټاپ باندې سیف کوم first.html او دې ته HTML لیکم، هوم پیج به ورته ووایم. هوم پیج فرض که دا هوم پیج دی صادق امینزای .com. دلته زه یو هیډینګ ورکوم h1 ویلکم ټو هوم پیج. دلته به یو پاراګراف ولیکو، رینډم ټیکس به ولیکو. کېږي چې دلته زه رینډم ټیکس راواخلم، رینډم ټیکسټ. دلته یو ډېر ښه ویب سایټ موږ لرو د لیپسم په نوم. دې نه موږ کولی شو چې رینډم ټیکس راواخلو. فرض که دغه ټیکس زه راخلم، دا دلته اچوم. دا یو ویب پاڼه شول. کله چې زه دا کولاو کړم نو داسې یوه ټیکس ماته ډسپلی شو. اوس زه غواړم چې یو بل پاڼه هم جوړه کړم. د مثال په ډول یو نوی فایل کریټ کوم، سیو از ډیسکټاپ باندې second.html لیکم. دې ته لیکم سیکنډ، یا د مثال about us پیج ده د SADIQ AMINZAI.com. دلته h1 کې لیکم welcome to about us. فرض کړم دلته د خپل ویب پاڼې په باره کې یا د خپل ارګنایزیشن په باره کې ځینې معلومات شریکوم. نو کېږي چې بیا زه رینډم ټیکسټ راواخلم، رینډم ټیکسټ، هماغه ویب سایټ کولاوم. دلته بل ټیکسټ راخلم، د مثال په ډول دا ټیکسټ کاپي، دا بندوم، دلته پیسټ کوم. دا بل رینډم ټیکسټ ما راواخیستو. نو دلته دوه ویب پاڼې جوړې شولې. سره زه دغه هم کولاوم، کله چې دې باندې کلیک وکړم نو دغه هم کولاو شوه. دلته یو چې دی هوم پیج دی او بل چې دی اباوټ پیج دی. کېږي چې هوم پیج ته زه هوم پیج داسې ولیکم، هوم پیج. سبلایم به بیا کولاو کړم، لږه ستونزه وه. اوپن فایل، first
صحیح شو. اوس دا دوه پاڼې ما کولاو کړي، یو هوم پیج دی او بل چې دی اباوټ اس دی. اوس زه څه ډول کولی شم چې د یو پیج نه بل پیج ته لاړ شم؟ یا خو دا خبره ده کله چې زه دا دواړه پیجونه خلاصوم نو زه باید په دواړو باندې جدا جدا کلیک وکړم لکه داسې چې دا ستونزمن دی. نو دې لپاره چې زه د دوی په منځ کې لینک جوړ کړم نو زه یو HTML ټاګ استعمالوم چې هغه فرض کړه د H1 په نه وروسته استعمالوم انکر په نوم ټاګ دی. کله چې زه دا انکر په نوم ټاګ استعمالوم نو دلته زه فرض کړه لیکم چې هوم پیج دا لیکم. نو دا انکر ټاګ د دې لپاره استعمالیږي چې زه هایپر لینک جوړ کړم د یو لینک نه د یو پیج نه بل پیج ته. خو دا که چېرته زه همداسې ولیکم راشم لومړی فرست پیج کولاو کړم نو دلته دا صرف رینډم همداسې ټیکسټ دی لکه څنګه چې دا لیکل شوی دی نو دا هم دی. موږ مخکې خبره کړې وه چې د ټاګ دپاره موږ اټریبیوټس ته ضرورت لرو چې د ټاګ سره اضافي کومک کوي. نو دا چې زه دلته ما د انکر ټاګ کې ولیکلو خو زه نه پوهېږم چې دا لینک زه د څه شي ورکوم. نو دې لپاره یو ډېر مشهور او ډېر ضروري امپارټنټ اټریبیوټ دی چې د href په نوم دی. href هایپر ریفرنس. نو دلته زه ریفرنس ورکولی شم دا چې دواړه هم په یوه ډایرکټري یعنې په یو ځای کې دي. فرست هم په ډیسکټاپ باندې دی او سیکنډ هم په ډیسکټاپ باندې دی. نو زه غواړم چې دلته د همدې پیج نوم راواخلم. فرست چې دی فرست ډاټ HTML. نو href په داخل کې زه کولی شم چې همدا نوم ولیکم فرست ډاټ HTML. کله چې دا زه سیف کړم نو اوس بیا دغه کولاو کړم نو دلته به تاسو وګورئ چې لینک جوړه شوی دی. زما کوم کرسر چې دی چې دې ځای ته راځي نو دلته دغه د لاس نشان موږ ته ښیي. کله چې په دې باندې زه کلیک وکړم نو دا ماته ریفریش کیږي، مطلب زه بیرته خپل پیج ته راځم ځکه چې ما دلته اډرس دغه ورکړی دی. اوس زه غواړم چې د دې نه نور بل یو بل اډرس هم ولیکم ځکه چې دلته موږ دوه پاڼې لرو. کیدای شي په ویب سایټ کې موږ د 10 نه زیاتې پاڼې ولرو، کولی شو چې ټول دلته ولیکو. نو زه یو بل لیکم انکر ټاګ دا چې href د دې لپاره ضروري دی نو دغه خپله ورسره راځي. نو بل یو نوم چې دی سیکنډ ډاټ HTML موږ مخکې کریټ کړی و تاسو دلته لیدلی شئ. نو هغه زه لیکم هغه د اباوټ اس والا پیج و نو ما دا هم ولیکل. نو دواړه ما دلته ذکر کړو. خو کله چې اوس بیا راشم ما ریفریش یې کړم نو دواړه دلته شته، یو اباوټ پیج دی او بل چې دی هوم پیج دی. نو اوس که چېرته زه هوم باندې کلیک وکړم نو په همدې کرنټ پیج کې یم. کله چې اباوټ اس باندې کلیک کوم نو زه ډایرکټ د بل ځای ته راځم. دې ته آفلاین لینکس هم ویل کېږي چې زه په خپل ویب سایټ کې دننه خپل کمپیوټر کې کوم فایلونه لرم دې کې زه د یو ځای نه بل ځای ته ځم. خو که چېرته اوس زه بیا وغواړم چې هوم پیج ته لاړ شم نو زه دلته کوم لینک نه لرم نو مجبور یم چې یا بیک باندې کلیک وکړم یا یې دلته مینولی فرست خلاص کړم. دې لپاره چې دلته هم لینکس جوړ شي نو زه کټ مټ همدا شیان کاپي کوم او دلته د دې نه وروسته پیسټ کوم. دلته مې پیسټ کړ. اوس که چېرته بیا زه ریفریش ووایم نو بیا زه غواړم چې اباوټ ته لاړ شم. دلته تاسو ګورئ چې هوم اباوټ دواړه شته. اوس که زه په اباوټ باندې کلیک کوم نو زه اباوټ پیج کې یم. خو که چېرته وغواړم چې هوم باندې کلیک وکړم نو هوم ته راغلم او دلته اباوټ ته لاړم. نو تاسو کولی شئ چې همداسې نور لکه د مثال په ډول یو کنټاکټ والا یو بل پیج زه جوړوم. نیو سیوز third ډاټ HTML لیکم. غواړم چې د دې لپاره چې ویډیو ډېره اوږده نه شي نو زه کاپي پیسټ کوم. دې ته نوم ورکوم چې کنټاکټ اس او دې لپاره هم غواړم چې همدا استعمال کوم کنټاکټ اس او دلته یو بل لینک اضافه کوم. کاپي کوم دا پیسټ کوم سیکنډ په ځای third لیکم او دلته کنټاکټ اس ورسره لیکم.
contact us غواړم همدغه لینک په نورو کې په سیکنډ کې هم ځای پر ځای کوم سیف کوم او په دې کې هم ځای پر ځای کوم دا هم سیف کوم اوس بیا راځم ریفرش کوم نو تاسو لیدلی شئ چې دلته یو بل لینک هم جوړ شو کله چې په دې باندې زه کلیک وکړم زه دې پیج ته راغلم دا چې دې زوم موږ 200% نه و کړی نو د نورو نه لږ متفاوت و اوس کېږي چې هر ځای ته زه غواړم لاړ شم نو ماته زه اوس په ملټیپل پیجز کې کار کولی شم نو دا عموما د مینو دپاره هم استعمالیږي همداسې د نورو شیانو دپاره هم استعمالیږي اوس زه ځینې وختونه زه غواړم چې دلته زه فیسبوک پاڼه هم دلته ولیکم دلته د مثال په ډول زه لیکم چې my Facebook account دلته که چېرته یو څوک غواړي چې په هوم پیج کې ما سره په فیسبوک کې اړیکه ونیسي نو هغه څنګه کولی شي نو دې ته ویل کېږي انلاین لینک یا ایکسټرنل لینک موږ باید دلته ځای پر ځای کړو دلته موږ فیسبوک پیج چې ده هغه دلته نه لرو نو نشو کولی چې موږ ډایرکټ دلته افلاین لینک استعمال کړو نو دې دپاره چې تاسو ته زه عملي وښیم دلته ما انټرنیټ چې دی هغه زه انټرنیټ کې ته وصل یم نو دلته فیسبوک خپله پاڼه خلاصوم کله مې چې خپله پاڼه خلاصه کړه بیا غواړم خپل پروفایل ته لاړ شم خپل پروفایل ته دلته راغلم دا زما پروفایل دی تاسو کتلی شئ چې د دې لینک دلته URL شته په دې باندې زه صرف یو کلیک کوم facebook.com/SADIQ AMINZAI دا زما د فیسبوک لینک دی اوس چې کله زه دا راخلم دا ما صرف کاپی کړه او دلته مې پیسټ کړه دا مکمل لینک راغی یا که چېرته تاسو غواړئ چې دا همداسې ټایپ کړئ داسې هم کولی شئ چې https://facebook.com بیا د فیسبوک په داخل کې چې زما کوم اکاونټ دی صادق ټکی امینزی په نوم دی دا هغه ولیکئ هیله ده چې همدا برابر وي نو دغه لینک تاسو کارولی شئ www ما مخکې نو لیکلی دلته مجبور یم چې زه www ټکی هم ولیکم نو دغه کوم لینک دی دغه ما دلته ځای پر ځای کړ نو اوس زه کولی شم چې د خپل زما کوم ویب سایټ چې دی د هغې له لارې خپل فیسبوک اکاونټ ته داخل شم دلته ما فیسبوک لیکلی کله چې په دې باندې کلیک وکړم نو زه رسما خپل فیسبوک اکاونټ ته ځم دا زما د فیسبوک اکاونټ دی ډایرکټ زه کولی شم چې دې ځای ته لاړ شم خو دلته یوه خبره شته کله چې زه دې ځای ته ځم نو دلته ستونزه پیدا کېږي هغه دا چې زما کوم ویب سایټ چې دی هغه ختم شو او دا په فیسبوک باندې ریپلیس شو دې دپاره ښه د دې حل لاره دغه ده چې زه باید یو نوی ټیب خلاص کړم چې سوشل میډیا ته زه پکې داخل شم کېږي چې دلته زه یو H5 ولیکم سوشل میډیا لینکس دا لومړی فیسبوک دی نو دې دپاره زه غواړم چې د دې لوکیشن یا موقعیت معلوم کړم دې دپاره یو بل ټاګ دی موږ مخکې ویلي چې ټاګونه چې دي هغه د یو بل اټریبیوټ دی چې اټریبیوټس د ټاګونو سره مرسته کوي ټارګیټ په نوم یو اټریبیوټ زه لرم چې دا د انکر ټاګ دپاره استعمالیږي نو کله چې زه ټارګیټ ولیکم نو دلته زه بلانک لیکم بلانک مې ولیکلو دا په دې مطلب دی چې زه کولی شم کله چې زه په دې لینک باندې کلیک کوم نو زما کوم ویب سایټ چې دی دا د همداسې پاتې شي یو بل نوی ټیب دی دلته کولاو شي په هغې کې د ماته د سوشل میډیا کوم لینک چې دی هغه د ماته کولاو شي دا یې ډېره ښه ځانګړنه ده نو که چېرته زه غواړم خپله بېرته خپل ویب سایټ ته لاړ شم نو هغه هم دلته ماته امانت ایښودل شوی نو زه کولی شم کله چې په دې باندې کلیک وکړم نو دلته زه خپل د فیسبوک اکاونټ ته راغلم
همداسې کولی شو چې نور سوشل لینکس یا ګوګل لپاره کوم لینک وي یا نور داسې لینکونه وي هغه موږ په اسانۍ سره جوړ کړو. کېږي چې زه د یوټیوب لینک هم دلته ځای پر ځای کوم. دا زه کاپي کوم، دلته پیسټ کوم، دا لینک اوس ختموم، دلته یوټیوب لیکم، یوټیوب، دلته یوټیوب خپلوم، په دې کې صادق امینزی لیکم، صادق امینزی. کله چې په دې باندې زه کلیک وکم نو ماته خپل د یوټیوب چینل کولاو شو. په دې باندې ما بیا ډبل کلیک وکړ نو دلته یو URL شته هغه ماته کولاو شو. کله چې زه دا کاپي کم غواړم چې دا همدلته په دې کې پلیس کړم نو بیا راځم خپل هوم پیج ته یوټیوب بندوم. کېږي چې دلته یوټیوب باندې زه کلیک وکړم. کله چې یوټیوب باندې زه کلیک کوم نو ماته خپل چینل خلاصېږي. دا و د نن ورځې د لینکس درس. په راتلونکي درس کې به انشاءالله موږ او تاسو د HTML په ایمیج باندې خبرې کوو. تر بیا ښې چارې د الله په امان.